da sarkari government school le chinge baba aw da ga munga ga plat te de pas shata aw da ga main road de tik shwa aw da ga aur ta mahamag jumat te darot pa ga la bande ji assalam alaikum zar ji abul amir de ab brothers na ji munga rostam chinge baba ki upa chinge baba ke de gimun sara yo canal plot ji commercial plot te pa main road bande re main bune road che da pa bune road bande wa ke re یو ور سره سایت تم یو لار وته دا ډېر خپل موقعیت کې چې دا پلاټ ته ډېر خپل ځای کې دی شاته ویو ډېر خپل دا او ایریا دا شاته دا چې دا غلطا دا هوټلینګ دا پارا پټرول پمپ دا پارا دا مختلف کمرشل ایکټیویټیز دا پارا دا ډېر سوټیبل ځای دی نو راځي چې دا ځای وینو جی دا چې کوم دی دا مین بنیر روډ دی چې کوم مردان نه بنیر ته دا شانتي بيزي خلک نو دا غمن روډ دی جی او دا خپل کې د سلیدی شه دغه مخامه خو ته هوټلوم دی او دی هو طرف ته د جمعاتوم دی او هغه د چنګي بابا مقبره دا خو طرف ته او دا لار چې کم ده دا بنیر طرف ته وته را او دا مخامه چې جی دا پلاټ کم ښکاری ا دا پلاټ ته نو دا تاسو لیدی شه د خپل ځای کې دی او خلوکیشن کې دی نو دی باونډری چې کم ده جی دا بد شانتی زی هغه کورونو پوری او دا کورونو به واپس دا شانت راځي او بیا با دځه سره د شانتي ملاويږي دلته کې چې د سره یو بل خوا کې یو بل لار وته را چې هغه دغه ده په دې ځای مایده شانتي پورو طرف ته لار وته نو مطلب دغه لار وستې ما دي او د مین روډ دم تاسو لیدئ شه خپل لیول باندې برابر ور سره پرته را تازه جی ډیر خپل زیره د کمرشل اکټیویټي لپاره او دغه لپاره هوټل موټل لپاره پټرول پمپ لپاره ډیر سوټیبل زیره نو تاسو جی ای بی برادر سره د باره کې رابطه کول شه مونږه 45 لک روپے ڈیمانڈ کو او دا جی دادا سوی نے دازما کرا او آغا کورونو سر جی دا راتو شوی دا او دا غبل لار دا دی سرخوا کی کم دی کورون تا ورکوز شوی دا او دا پٹھی دی جی